बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। په دې لیکچر کې مونږه theorem 1 باندې ډسکشن کوو. د دې theorem statement دا دی: one and only one circle can pass through three non-collinear points. د three non-collinear points نه به یو سرکل پاس کیږي، صرف یو سرکل به پاس کیږي. کولینیر پوینټ څه ته وایي؟ کولینیر پوینټ هغه پوینټس دي چې هغه زموږ سره په یو لاین باندې لای کیږي. مطلب دا دی چې د هغې نه یو لاین پاس کیږي. نان کولینیر پوینټس زموږ سره په پلین کې هغه پوینټس دي چې د هغې نه یو لاین نه پاس کیږي. ګیون زموږ سره دا دي A, B او C زموږ سره درې نان کولینیر پوینټ دي، په دې فیګر کې زموږ سره ښکاریږي. مونږ ته پروف کول دا دي چې د دې درې نان کولینیر پوینټ نه به صرف یو سرکل پاس کیږي. کنسټرکشن: join A with B and B with C. پوینټ A یو د B سره میلاو کو او B یو د C سره میلاو کو. draw DF perpendicular bisector to AB. perpendicular bisector DF یو ډرا کو لاین سیگمنٹ AB ته، او داسې یو perpendicular bisector HK ډرا کو لاین سیگمنٹ BC ته. so DF and HK are not parallel. دا دوانه perpendicular bisector DF او HK parallel نه دي and they intersect each other at O. او دوانو یو بل په پوینټ O باندې کټ کړل. په دې فیګر کې زموږ سره پوینټ O ښکاره دی. also join A, B and C with O. پوینټ A, B او C یو درېواڼه د پوینټ O سره میلاو کړل. proof: statement and reason. every point on DF is equidistant from A and B. په کلاس 9 کې مونږه یو تیورم ویلی دی چې یو پوینټ زموږ سره په رایټ بایسیکټر باندې پروت وي، چې یو پوینټ زموږ سره په بایسیکټر باندې پروت وي نو زموږ سره به هغه د این پوینټ نه په ایکویډسټنس باندې وي. DF ځکه DF پرپینډیکولر بایسیکټر دی د AB. زموږ کنسټرکشن کې داسې وي therefore measurement of OA is equal to measurement of OB. په دې وجه باندې زموږ سره OA به د OB برابر وي، ځکه DF زموږ سره پرپینډیکولر بایسیکټر دی او دا پوینټ O په دې پرپینډیکولر بایسیکټر باندې پروت دی، نو دا به د A او د B لاین سیگمنٹ د این پوینټ نه په یو شان ډسټنس باندې پروت وي. دې ته ایکویشن 1 وي. similarly every point on HK is equidistant from B and C. داسې زموږ سره پرپینډیکولر بایسیکټر HK چې دی په هغې باندې پوینټ O پروت دی او دا زموږ سره پرپینډیکولر بایسیکټر یا رایټ بایسیکټر دی د لاین سیگمنٹ BC، نو دا به د پوینټ B نه او د C نه په ایکویډسټنس باندې وي. نو په دې وجه باندې زموږ سره measurement of OB برابر شو د measurement of OC. now O is the only point common to DF and HK which is equidistant from A, B and C. O زموږ سره داسې یو پوینټ دی چې هغه زموږ سره په DF باندې هم پروت دی او په HK باندې هم پروت دی، او دا زموږ سره د A نه B نه او د C نه په یو شان فاصله باندې پروت دی زموږ سره. ایکویشن 1 او 2 جوړ کړه. دې مطلب دا دی چې measurement of OA د measurement of OB برابر شو، خو measurement of OB د OC برابر دی. however there is no such other point except O. د دې O نه علاوه زموږ سره داسې نور پوینټ نشته چې هغه د A, B او د C نه فاصله یو شانتي وي. hence a circle with center O and radius OA will pass through ABC. دې مطلب دا دی چې دا پوینټ ABC زموږ سره د O نه په سیم فاصله باندې پروت دي، دا O زموږ سره سنټر دی او دا OA یا دا measurement of OB یا measurement of OC زموږ سره ریډیس دی د سرکل. د دې نه واضحه دا شوه ultimately there is one and only one circle can pass through three given non-collinear points A, B, C.
هینس د دې مطلب دا دی که زموږ سره په پلین کې یو 3 نان کولینیر پوینټ وي نو د هغې نه به صرف یو سرکل پاس کیږي. والسلام.